السلام علیکم دوستانو، الله تعالی مو جوړ او روغ لره. محترمینو، د جمعې مبارکي و داسې ناشنا وظیفه له تاسو سره شریک کوم چې ان شاء الله د زندگی هر قسم ته مشکلات، تکالیف، پریشانی به ختم کی. دوستانو، دا وظیفه خاص او خاص د جمعې په شپه مبارکه باندې وکي. دا موقع له لاسه مه ورکوئ چې څومره د برکت شپه د فضیلت د غومره دغه وظیفه هم ده. دا وظیفه که انسان د هر خواهش لپاره وکي هم الله تعالی ورپوره کوي کې د هر حاجت وي. او دا وظیفه چې انسان په زندگی کې مشکلاتو گرفتار کړی د انسان کاروبار په زندگی کې مثلا رکاوټو سره مخ وي. دا وظیفه خاص او خاص د جمعې مبارکي فشپه باندې ده. د جمعې مبارکي هغه شپه هغه طاقتوره بهترینه فضیلت والا شپه ده چې په دې ټولو شپو کې ټول یو طرف ته د جمعې مبارکي شپه بل طرف ته، او د دغه شپې په برکت سره د الله تعالی هر دعا قبلوي. الله تعالی د له هرې پریشانی څخه ساتي، الله تعالی د له هر مشکل څخه ساتي. دا پریشانی که په انسان کې د زندگی کې د فقر للاري، مسکنت للاري وي، یا دا پریشانی که د انسان په زندگی کې مثلا د پریشانی داسې وي چې انسان زړه ناسکون او بیقرار وي، د دغو د ختمولو لپاره دوستانو نهایت اسانه وظیفه ده. هغه هم ده د درود شریف. هغه درود شریف چې زه نن له تاسو سره شریک کوم دوستانو، هغه وظیفه وکړئ په دې شپه باندې ان شاء الله چې د پریشانانو جړ ختموي. دا وظیفه د مصیبتو جړ ختموي، د ټینشنو جړ ختموي، د فقر، مسکنت، غریبی، آفاتو د دې ټولو د جړ د ختمولو لپاره بهترینه وظیفه ده. دوستانو، دا درود شریف وظیفه، درود شریف دغه نور ورځو هم به انتها زیات ثواب لري او فر تاثیر د درود شریف وظیفه، خو خاص کر د جمعې مبارکي شپه باندې درود شریف سی یو وار انسان پر نبی علی السلام وای، الله تعالی پر هغه انسان باندې لس واره رحمت کوي. الله تعالی خپل فرمای چې هغه کسانو چې تاسو ایمان راوړی ده، تاسو پر نبی علی السلام درود وایاست. کچیر تاسو یو وار پر نبی علی السلام درود شریف وایاست، الله تعالی وایي زه پر تاسو لس واره رحمت کوم. او کله چې پر انسان د الله تعالی رحمت نازل شي وسی، دغه انسان به بند قسمت خلاصيږي، دغه انسان به بند کارونه الله تعالی ور خلاصوي، دغه انسان به چفه کارونه الله تعالی ور سموي. ځکه چې کله چې پر انسان باندې الله تعالی رحمت وسی دوستانو، د الله تعالی رحمت داسې انسان د کامیابی په لحاظ باندې لفرش عرش ته پورته کوي. د کامیابی په لحاظ باندې د دنیا پر هر طریقې باندې الله تعالی جل جلاله سي کله پر خپل بنده باندې رحمت وکړي، د دنیا را کامیابی ورکوي. بیا خاص کر دوستانو د جمعې مبارکه ورځ شپه باندې کله چې انسان د جمعې په شپه باندې و درود شریف وایي، ملائکه د نبی علیه الصلاۃ والسلام ورځي د نبی علیه الصلاۃ والسلام ته رسوي او دا فرمایي، دا وایي چې دا درود پلانکی د پلانکی زوی د پلانکی لمسی په دا وخت باندې ووایي. نو دغه ملائکه پر تا باندې شهیدان شي، په آخرت کې نبی علیه الصلاۃ والسلام ستا شفاعت کوي. نبی علیه الصلاۃ والسلام څخه یو صحابي پوښتنه وکړه چې یا رسول الله د قیامت په ورځ به تا ته موږ څنګه در نږدې یو، یوه داسې طریقه راوښیه چې د هغه په وجه باندې په آخرت کې تا ته بیا نږدې سو، یعنې ته مې شفاعت وکړې، ستا د څنګ ملګری سو. نبی علیه السلام په جواب کې ورته وویل چې درود شریف څوک پر ما وایي هغه زما د څنګ ملګری ده. دوستانو، درود شریف نه تنها چې د انسان د زندگی مشکلات ټول ختموي، فقر، مسکنت، غریبي، د انسان د زندگی مصیبات، آفتونه، هغه هر څه د انسان په ژوند کې دا ټول ختموي. دا یوازې نه ده بلکې د انسان آخرت عمر برابروي. او بل د انسان د دعا د قبلولو لپاره بهترینه طریقه هم دا ده چې انسان د اول درود شریف ووایي، له هغه نه بعد چې کومه دعا کوي الله تعالی قبلوي، چې څه غواړي الله تعالی ورکوي، چې کوم خواهش لري به خواهش الله تعالی ورپوره کوي، چې په کوم مقصد کې کامیابي غواړي الله تعالی په هغه مقصد کې کامیابه کوي. دا خاص کارو د درود شریف په برکت سره، ځکه چې درود شریف به انتها زیات ثواب او به انتها زیاته فر تاثیره وظیفه ده. نو دا موقع له لاسه مه ورکوئ دوستانو، د جمعې مبارکې شپه ده، دا وظیفه وکړئ. ان شاء الله له هغه نه بعد بیا تاسو خپله د دې وظیفې په کراماتو باندې پوه سئ، د دې خپله وظیفې معجزه به ووینئ چې الله تعالی به د دې برکت سره تاسو ته څه درکړي. نو دوستانو، وخت مو نه ضایع کوم، وظیفه در سره شریکه کوم، طریقه یې درته ښیم، هغه طریقه یې وکړئ. د جمعې مبارکې په شپه باندې کله چې د ماښام لمونځ وکړئ، د ماښام له لمانځه نه نیولې مثلا د سهار تر اذانه، دا د جمعې شپه ده،
جمعې مبارکې په شپه باندې. نو دا وظیفه په ورځ باندې هم کولی شي، ځکه چې په ورځ کې هم ثواب لري د جمعې په ورځ، جمعې په شپه باندې خو کوشش وکړئ جمعې په شپه یې وکړئ. کله چې ماښام لمونځ وکړئ د لمانځه نه بعد به 200 واره دا درود شریف ووایاست: اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. بس دغه وظیفه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. دغه وظیفه به 200 واره وکړي. لغه نه بعد د خپلو مصیباتو، د خپلو حاجاتو، پریشانیو، د مشکلاتو د دفع کولو، د خواهش د پوره کولو په باب باندې الله تعالی ته دغه درود شفیع کړي چې الله د دې په برکت، د دې په وسیله سره زما مشکل را حل کړي، او تر دې مخکې د نبي علیه صلات وسلام وروح ته هدیه کړي، ثوابونه یې هغه ته ورسوي. دا د ماښام لمانځه نه بعد وکړي، د ماخستن لمانځه نه هم بعد وکړي. ماخستن چې ویدېږي هم یې وکړي، کوشش وکړي که نه کوئ خدای یو ماښام لمانځه د ماخستن لمانځه نه بعد یې ضرور وکړي 200 واره. دغه نه بعد دعا وکړي، انشاءالله الله پاک مهربانه ده چې ستاسو هغه مشکل، هغه مصیبت به الله تعالی ختم. دا وظیفه و دوستانو، خدای دې وکړي ستاسو یې وکړي. پر الله تعالی مسپارم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.